ربستا کرم چوشی په جهان باندې بالا شي ته عزت چه چال ورکه بیا باچا په دې دنیا شي مرن دے جوندے دے پمسور دا آسمان دے ہر سوک کشر خان دے خفرزند ستا خان دے یا اللہ زما په کشر خان او په مشر خان رحم وکې او په خپل لار کې قبول کې آمین ثم آمین. بچے مورے خیر آلے چے موری بخیر آغلی تراک داونا سیمے چلنگی خکول کاما چی مینہ مینہ و جلو بجو پدا سوکا چی مور لخی غندی چی پخی کا چونی می دینو چالو رازا موری کی نہیں کنا مشر خان او کشر خان څنګه دي تا ته بسوي ما بچي چې څنګه دي پریخو او مکه شانت کاغه واګ دي سما پکور کې خو صرف د وسلې د دشمنای خبرې کیږي دلته چې راشم دا خو ګونه مې لک په آرام شي مورې مورې دا غینه ګلې مانی مکوا بس دوا ورته کوا چې خوده داغی یو زل لارا بدل کی نو کشر خان با لوفری نکی او مشر خان با بدمایشی نکی دی دن لخو راغلی اول را تا دو ویا چی دسوال توکری در اولی دا او که دزور شاره را تا خیر ننده چی سز درد واری جابر خانه را تا او ویا
زما زوی ستا یو معمولی زمیندار وجلی و او زه نه وایم چې د یو معمولی زمیندار په سر دی د بابر خان زوی پانسی تختې ته ورسی. ځکه درته زه د روغې دپاره راغلی یم. دومره غټې سترګې خو د سندام نی، څومره غټې سترګې چې ستا دي. زما زمیندار د سړي بچی و، څه د سپي بچی نه و چې ستا زوی راپاسېده او هغه یې ووچ. ویم پرېږده چې زوله د قانون دا مرغوټ مات کړي، نو ایله به خلکو ته پته ولګي چې زما په لاس کې ولسم دی او پولیسم. مان څه د ډمې په کوټه کې دمسې نه دي غږولې جابر خانه، وسلې مې ګرځولې دي وسلې. یاد ساته زه چې کله په خپلو مټو زور باندې زوی د جیل نه راوباسم، نو بیا به درته پته ولګي چې بابر خان د مټو زور څومره بې وسه کړو ستا هغه شور. زما په مخ کې د مشر خان سره د زور خبرې مه کوه، کنی دې زینه با د شرافت نه د مرگ په کټ کې لاړ شي، د مرگ په کټ کې نه بچي نه نه. ته مال دم کی راکړې دا بابر خان لاړ شه، او چې لاس کې څومره زور وي وی لګوه. زم ګورم تاسو ستا دیدن زمانه کی څنګه. واخله چاچی اوبوس کا لویا شیلوره. یور از میں تو جمیل جو سر اس تیرا کڑا چی داو دست فرائزو نم پاکی خبر شم، او دا من دا فرائزو نا هم تبلیغ دا لار سمرا خیست دا لوره تی سڑے پاکی دا هر سن خبر شی پیار یہ تبلیغ خبر شروع کلی دی خزے دما پا خیال آغا تبلیغی دوی کرا بیا تلے. او کنا زوی می دے ولی ورزم بنا زوی خود پا جماعتونو که بیانو نا کئی چه دا مور و پلار خدمت که جنت تے خوخپلا پی عمل نا کئی ولی زا کافرم تما به حق نشتا چه دا ما پخت ناو کی ولی نشتا سڑیا کچه تا دا خپل عمل نا توبه و باسه. چپ پلار که دا دوزخ اور لرونم شی کنه نزول دانی دی پکار چه سره دا خز اکاڑا پسر کی او دا پلار کور پوری دی او رشتیا بیا لالا نشی کلار کنه خب دلنی. گورا چاچی تا تا دا مشر خان دا طبیعت دیر خفا ترا چی آغا پی خفا کی گی نوال تا مزا. موری یا موری زیرے میں در باندھے موری بابا دا خیر سا کور تر آ گئے. بخیر اگلی لے دو بخا اگر زمان دا رو ٹکڑا گل چرتا دا بابا na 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 na
دا ځل به ته بالکل زر نه دی کنه زه به بیا تانه خفه شم. رښتیا وی کنه بابا، ستاسو مینه زمونږ ژوند دی او مونږ ټول دا غواړو چې دا باقی عمر تاسو مونږ سره پکور کې تیر کې. دا دوه ماشومان څه وای خو وی کنه بیوی چې هر ځل بابا راشنو لګي روزي تیری، دا ځل چې راشنو ډېری روزي به تیرو. بالکل بنظم، بالکل بنظم. او یو خوش خبری واوري چې نن نظر ریټایر شم، زما نوکری ختم. بابا دا خو ډېر زیات خوشو، اصل زما د پولیس دا نوکری بالکل خوښه نه وه. هر وخت پکې د انسان د سر خطر وي. زیشان ته شلار شو او پیر وړه، زه به نن په خپلو لاسونو بابا ر سپیشل چی جوړوم. دا ونیسا بیگ او راکا پیسې. ها زه کوم ځای نه پیسې درکم؟ مور نه پیسې واخلا. د تش خلی ستونه مکه وکنه چرمخ کې. ها سس چرمخ کې؟ تا ما ته چرمخ کې وي؟ او واو ما تا ته چرمخ کې. بابا ته تو غو نه کنه دې هر وخت ما چړي را چړي. زیشانا ورشه پیروڑا چې پلان دې شي پخې کوم سب ځای کې سره پیسې پاتې دي ځان په مش پلي کوا. خدا مورې راځي تاسو راځي. رمی خوشاله نه د ګوګل را بهر کشر خان یو سلزله لوفر دی خو د درویش د زړګي سر دی. لالا لالا چرته دی؟ دا خو کشر خان کشر رور ناصر خان رالو. تا ته ویم لالا چرته دی؟ لالا چرته دی؟ زه ډیر زیات پریشان یم. خیر خو دی ناصر خان؟ خیر چرته دی؟ سبا زما د کرکټ د ټیم فاینل میچ دی او زما ټول ټیم خرڅ شوی دی او زه په یو صورت کې دا میچ بیلل نه غواړم. ته فکر مکو ناصر خانه، سبا چې دې کنه ستا د مخالف ټیم ټول کلاړیان په صفر باوټ کیږي. زکا چې ستا د مخالف ټیم کلاړیان پوښه او زما یار کشر خان پوښه. کپتان صاحب په کلو غوږونو به دې واورې چې په دې میچ کې به ستا هر کلاړی په صفر اوټ کیږي ځکه چې تا بیلات ستاسو په سر دی او تاسو ټولو ته پته ده چې کشر خان لوفر دی. کشر خان کشر خان ویم دو دانې لوکاټی د پاسه په کېله ده سرګنده معامله ده ویم د دې نغري غونډارو سره بسکه دا خو امپیران دي امپیران خو زه ستاسو فیصله وته زه اورومه ویم خبره اوریې ویم که ستاسو کلاړي چرې چکم ووی که نه نو هغه به صفر ګڼلې کیږي او زمونږ کلاړي چې په صفر م اوټ شي که نه نو هغه به نو بال ګڼلې کیږي. بس ټیک ده کشر خان ټیک ده، نن به زه د ځان نه لک پک انفار جوړ کړم
ګټه به د کشر خان وي او زما کلاریان به ټول بنګیان وي. د ایمانداری نه مړه ته دکانداری جوړه کړه، خو کشر خان بیا مونږ هیر نه کې بوډم بیا چېرته پرېږدي. دا موقع به زه دله درکم، زما کټ اسم خالی وي، ته یو ځل زما کټ ته راشه، بیا ته تماشا وګوره چې تا سره څه چلی کېږي. مامی مونږ هم پایران یو، څه د بنو چرګان نه یو چې ته اوس مونږ تخپی وې. کشر خان، زه د دې ټیم کیپټن یم، او که ما دا میچ بیلو دو نو مال به سره کوې. ها اے کشر خان، بدر باندې داسې چیری بریو کی چې مړې گئی بم او گڑی گئی بم. ګټه باندې با پته کور کې اوس یو پدوه خوشحالی وې، کو جمیل لالا دې پته کور کې وې. څل زلمې ته ویلې دې خدي د خوشاله په وخت باندې غم ترندې موخه، دا دې اوس ویره پاره دا ټول کور خپه کړې دې. ورو په کولو وګونو کې دا غزونم دې پته کور کې بیا و نه خلی. کم چې د پلار نه اوازار دی او شپږ نمبر غو تیار دی. د ګلاب د بوټي نه چې یو ګلم پریوسی، د مالی د زړه نه یو خدای خبر وي. چپ چپ خدای چپ، ګنه قسم په خدای چې بس کا بابا بس کا. زما مور څه د کفر کلمه نه دا ویلې چتور د تمر لوی سزا ورکه، او بیا زوی دوی ست امور نتیری نوی پدی وڑو وڑو خبرو زما مور مرانی سا مرانی سا. گلی زما مور با زما مور با د غم مړشی، او بیا بدا کشر خان د خپل لو فرایب او د مشر خان د ناکردای فیصله با پخپل عدالت کې پخپل کای پخپل. ګلبچی هغه چیرون کنا؟ اے یو نړۍ خو زما د لاس اوخره کنا، او ری دلې می دی چې دې سره مینا زیاتیږي. لشه خواره دی عمر ته دوګورو دی کارون ته دوګورو اوس وسو پښمان راخ کرے شي. خدا موري
زور زم پمانا وقت کیگی بچی نشتو کا کینا وا موری یو کپ چے بس کم دا کالج پ کینٹین کے بے وس کم خدا بابا دا خدای پامان اللہ دی ملشا کار درا تو خراب میرا دیکھو شکر صبر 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 داس دی دی وختو تا گور دا خصما وکنا ولی ونے دا نن سبا سٹائل دے او ہو زسی بدل ریکم یا خدایا خزا پمانا وقت کی گی لاڑما صبر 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 چی نظر خود لمات کم کنا بدرنگ لا خو چی بیا راشم بیا برا لے نظر مات کی بس بس اسی پوکی مو وخا زشانا بچی آمور کنا وقتی دا باندی ننن مزا چوٹی واخلا و موری دا امتحانون روزی دی چوٹی نشم کولی نامور خود پاگل دا تو ورزا بچی خپل کالج دا دا خدا موری دعا کوی دا اخوی پامو اللہ دی ملشا لیوانے چه؟ رازا ناشتا ہوگا رازا دعوت رغی پوری نا کراری تر سوچی زیشان واپس نہیں راغلی تدیخ پل رور سر دیر زیادہ مینہ دا رازا بچی را بشی لیونے رازا خانے پا نشک مستے کولو والا چی ڈرائیونگ کینو لے خیال کوا او بیا دا روڈ سستا دا پلار ندی چی دم را پا مستے پی گرزی دا خوب در تا اس پتاو لگی چی دا روڈ زما دا پلار دیو کنا جابر خان زوی ناصر خان پرانا ورس یو غریب په بدردی سره قتل کو اوس ګورو دا چې پولیس ویله سزا ورکي او کو دوی بری کوي خو سوشل میډیا ور ډیره زیات هوا دی لور کوي او د جابر خان اصلي شکل با دنیا ته ښکارا کوي په دې نیم په فاکه غریب سړی ولې مړ دی په دې نیم کتاب ولې ډس کو وظالما دومره ټوپک مار ما سره پر ساتلی دی باغوی باندې وشتو بیا میډیا کې ستا دومره خبرې کیږي چې زما ټول سیاست ستا د وشتو په دنده باندې ګنده شو او بابا ما سره هیڅ نه یو غریب می وشته دی چې زبا په پانسی شمه په تندر ولا د غرور پټال زنګې دو والے بدماشانو لاړ شئ او دا غی مور نه تپوسو کئ
چې دا غي دا غي پزړه ستيريږي دا کمی ځوان زلمه زوی چې تاسو په بيدردې مړکو دا غریب یا وسویلې دا ارش دروازې جړقې نو پیاولې خپل ځان د خدای په گرفت کې راولې ظالمانو وا بچي وا تام زما پر هله ځان سره مال ګروړه ها نو ته موزه دې زنه ګریندا ټول زور تا نه وباسم دې زوینه سیات خو پتا باندې اثر نکي خو چې سبا بیا پسرو سترګو باندې جاړې ډېر بدبخکارې چپ ہاں جی پوجر کی ڈی ایس پی ستاسو انتظار کئی سر دا قانون سوک بالا تر نشتا زی با چرتا راضی با قانون تا السلام علیکم ڈی ایس پی صاحب وعلیکم السلام وایا کنا څنګه رې پیښه وکړه معافی غواړم جابر خانه د میډیا د لاسه خبره ډیر لرې رسیدلې ده اوس زما د وس کار نه دی تاسو مهرباني وکړئ ناصر خان زما پاواله کې خپکیږه مه خان جی ناصر ته به دا پتم نه لګي چې دې د جیل پا جنگل کے دے او خود اوٹل پا ایسی کمرہ کے دے تاسو اس فکر مکوئے زیم کنا خان جی ٹھیک دے ڈی ایس پی اگوارے ناصر تما ڈیر نیاز بین زوے دے دے تیس تکلیف ہوندہ رسی سا ہوئے دا اترے کرے کرے کشر خان فیصلہ کا نو کشر خان نہ منی کزما رورم زما دوجری د درشل نہ بار کو نو بیا بدا کشر خان تی جنگ د تلو فرے دا سرنگ ور کئی دا سرنگ ور کئی چ پتہ سکے با یوم جون دے لاڑ دشی خلشا لکھا خلشا ما په فیصله کې خبرې مکوا زه چې د خپل زړه ټوکړه پولیس ته والا کوم نو ماته پوره پوره ضمانت اخشتې ده دا دروغ دی مشر خان دا دروغ دی کتا زو درلا دراسته پدې بچکه کې و نه چولو نو زبستا زویني زکا چی دا قانون پا گدکو که او دا شیطان پا دوکو که هیس فرق نشتا مکو پا دای بانده ادبار مشر خان مکو پا دای بانده ادبار وزویا گورا خدای تاو گورا زمار فیصلی عزتو ساتا ما پا دی خلکو که مشر موا کنی دا سیاست پا میدان که بلا دو تکوشم شکر و باسا ڈی ایس پی شکر و باسا چی دا مشر خان لاستے پا سر پروتے گنی خدر تا پتا دا چی کشر خان لوفر دے لوفر گنی واللہ گستا غپلار امرانا سما رور بوتلے وے نشانہ لالا نشانہ بچے ادا چا
بچی تا خما تو کور پر لاڑ نشی تارا تو کور پر ہو لاڑ بابا بابا وکیل صاحب تخپل ویرا پار با دوس خپل انا ماتم اور پے غریب سڑی بجرگی کوم اخپل زیبا بے معاف کوم دا کار با خام خا کے خان جی زکا کو آگو استاز وی ماف نکو نو بیا استاز وی دا پانسے دا تختے نی سوک نشی بچ کو لے دلتا واہ دیر ضرور خلق نہیں تاسو اس وے مم رات مڑ کو او پکور کم رات پروتے کو ظالمان زما خوم دغ یو زیو کہ تاسو مڑ کو جما دار مانو دنیا کو تاسو را نہ کا جما دلا سمسا کو تاسو ما تکا تے جون پرنا کم رات داس تھیری جوڑ کے کہ سرد استر گو پکے درندو غندی تین دکون خرم وا خان وا تاسو د پلار ته چمن گل خوري کو تاسو د مور ته زړه ګل خوري کو تاسو د خور ته کم سی ول خوري کو تاسو د زور اور کو زمون نسترګې نسوز کنا نو خدای خوشته کنا یالا بس مشری بس چی کوارے خیریو نکی دا کشر خان خود ظالمان دا خنزیر نزیاد پا دیشی وخ زنن تاسو تا داس ملامتا کم چی تا تا گورم نو کڑے گم او چی مور تا گورم نو مڑکے گم زکا خوزا تاسو لستاسو کور تا را غلیم چی زما رور ماف کئی ماف او داروغا او کئی بس دخ پل رور وکالت کول والا سمارو روم سی دسنو بونو روڑی دخ پلی مور خود سر دیر زیاد فکر دی خود دی دا دی مور دا دی مور دا سر ایس غم نشتا دا خودی پا جوندو نی باندی مڑا کردی دا لارشا دلتا نکشر خان لارشا چه سمارو روم مر شو نستار روم پسی نم آف کی گی نخو زخ پل روری رولی شم اور نمونگ تا سر روغ کو
یو ځل پہ بیام خو سوچ کئی زکا چی کشر خان تین کار دوری دو عدد ندے کپا دوار ازو کم پلا فیصل بدل نکا نو بیا با کشر خان پلی مجبور ایلا دخ پلی لو فرائے رنگ ور کئی رنگ تا پتا دا چی پا مینہ کے انتظار کل سمرا گرانا خبر دا چی دراتلو وعداو کینو پا وقت خورازا کنا سنگا چی تا دا مشر خان دا کارونو نا نوزگارے گی ہم دا سی زر چاچی دا کارونو نا نوزگارے گم آسے ستاو زمان جوند یو رنگ دے نستا مخ کے رستو سوکشتا او نزمان دا خو خبر دا چی مشر خان تالم دے پلار مینہ در کا او زیم لکه دی زوی پشانده لوی کم دا غر نغت احسان ده دا غر پا مونگ بانده دا خبر پریدا رازی چی دا مینی خبرو کو دا خودی لازا ما دا زر خبرو کا نو بیارا غاڑی اوزا حسلو کا کشر خان ستار اور قتل کرده ده دم نظر چرد روغا کی دیشی تا ولی زد راغشتی ده سو کم پہاغ یو سوی خو ہاغ خواران لطار پر باد شو او زما زد دا غی کور بچ کول دی او کما دا زد پری خو دو او پا دے کمی دلو فرین کار وا نغشتو نو مشر خان زدیر خپی جنم حقا باور لپا کور کے نر چرگم جوندے پرین دی او چی زد خبریگم خبریگم پچا بے و جلی چی دا مرگ دا سزانے بچکوم نو تمرا لگ دیر خو بے جروم وا کشر خان وا دا بل دا غم پنڈی پسر دے او بیان دا ظالم دنیا وئی چی کشر خان لو فر دے گما مشرا دا خلا ٹریلرو پورا فلم بے لالا او خیم چکلا تو روغ او نکی زور باندی روغ نکی گی او بیا تب زما سوکے از زبت تاثر آگا کارو کم چکلا بات تاثر چاکڑی نی زبت استا دا بربندی رو کلیپ نیٹ تاور کم اب بیا بات تا پتاو لگی چدے انکار انجام سی غلشا او غلے بشم او دے پلار نہ بدے زیات عزت کو خوالا چکلت روغ لغاڑ کی دے دا زما طرف نہ خپل نصیتمو گنا او زما دمکیم پوشوی مشرا رن پا دی ملک چا تا انصاب ملاو شو چی تا پا کلا پا تی اسی زانلا وقت مخراباوا زماو منا لارشا اغو سر روغو کا تسو ہے زم پا کانون کے ستاسو مرگلو ما چا
چه قانون زما مرسته اون کی بیا زما دا خدمت سفایده کم چه ما دا قانون کرده ده قانون ستا مدد خونشی کولی خود تال یو مشوره در کولی شی ته دا یو پیغل لور پلاره دا لور پا حال رخمو کا سبابا پا سروستر گو جاڑه یو زل چی عزت لال شی واپس نرازی اغیو تال دمکی در کرده دا اسی نچی اغیو نور سا نقصان تا تا درور سی زکا چی زمشر خان دیر خپی جنم سار دا تاسو خو نکړو دا خو زمونږ پیټی بند ملګری دی دته چې انصاف مونږ ور نکړو نو سوپی ور کوي دا مونږ له دا شرم خبره ده چپ دا زما کار دی تخپل ډیپټی کوه آؤٹ آؤٹ ولی دا غریب سړی په دې دنیا کې دومره بد نشتا جو اسے پتانے کی سوک رپورٹ ہم ناخلی مڑمشی او پڑمشی زالے مارا دا ظلم دوبر انتہاو کا جی ظلم ہم کئی موٹا دم کیا نمبر کئی دادا دم قانون نا دا زنگل قانون دے اسی زان تا سر مخو گوا دل تا انصاف انصاف نکتا دے دل تا وقت دا آگا چا دے جی دا دولت پا غٹو او دولت پا مٹو مضبوط او زده دوارو نبی وسی به کمیدا فیصله ہوگا چیزا غیشر رو ہوکم بلی چی پا ما بانده ده خپل لور عزت گران ده گران نه بابا نه ستا ده لور نه ده رور انتقام ده اور پتے جوڑا کھڑی ده که ده دنیا پا قانون کی ده ظلم راج دی دا اللہ پا قانون کی دا مظلوم آواز دے کہ مونگ سر انصاف نکی گی نو بالکل دی نکی گی خو اس پا داروغ ہم نکی گی دا اس سما فیصل دا موری موری دا والی تاستر خود اوکو نا ڈکی دی ولی جاڑی چاڑم بنا چھ دسویں ٹکڑے میں بچیل خانے کی پرتا دا میلی مستاق مشر خان تھا چاولان لدا سے سبق مور کوا چھ سبا پہ بیا ماں جڑے آگا پخپل طاقت تا سے نازے دو چھ غریب سڑے نلی دو او نئے پی جندو اس تیزار خلاص کی دیو غریب سیڑی نہ کنا راج ولی مال از دمازوی کنا مال از دمازوی پکار دے بچے کنے دا مور با دی مرشی مربشی دا غم نا مربشی بس مور بس اوخ کی دیو چکا بس موری بس اوخ کی دیو چکا کم مشر خان دا ناکامه پا کٹ پا انسملاستو دا کشر خان خلا جوندے دے کرا دا روغا می در لاؤ ننو نکاب نو پس ترگو با می روغو نوینی موری پس ترگو با می روغو نوینی تا تا سرا دا کشر خان لوز دے لوز Thank you.
بیا دل تراله دمینت کچکول کم خورالا ترور دا جن خیرات را نکو اوس پا درازی نامی پا دیس ٹام باندی دستخط کوای زکا چی دا کشر خان دا دمکی او دا ناکامه پخپلو که بیلکل نلگی ولی خانا ولی زور دا دیرا سرسا نکو دا سر روغا دیسی سکولی شاگو کا اے مشرے کستا دوے زما درور پا مرگ رات لے شوے نو قسم پوکے چی شل ڈزا با می در لویشتے ہو او گواخ گواخ تو جڑو لے نو زما مور ولی جڑے ولی جڑے پریک جا چی دارو غوشی چی دارو غوشی چی زی چونده ایم نو دارو غنشی که دی که تک کشر خانی نو زان لبی چی زمارور مردی نو ستارور بمری تک کشر خان پا مخ که ترن نپوری چا پوچه تواز خبرم ندکڑی خدا تنا پتا باند راغلی غم اما دلو فراینا دموخ که ده زمنم چستا مخی تا بسوک نیو دری دلی خود ترو سپوری بتا دا سینر پختن جنیم نیلی دلی چستا لو فره سرا تخپلی مجبوره دغر او بی نن مزستا دو ظلم شمله گورم او تو بزما دو سبر رو پتا گوری اجازت دی در تا چست کول شخو کا خوب پا دی سٹاپ پیپر باندی با زما بابا دسخط نکی نکی نمکی اوائی چی پا سٹام باندی دسخط کوای او کنا اوائی نکو روغا دسخط کوای او کنا نا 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 وای چی دستخط کوای او کنا وای نا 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 وای دستخط کوای او کنا وای نکو روغا نا او که دستخط گنی لور دی لارا او که دستخط گنی لور دی لارا نیزی شان پلارا نیزی شان پلارا دست دستخط کم نه بابا بابا دستخط اونه کی ورطا نه بابا دستخط اونه کی بابا دادی سوکل دادی سوکل Yeah.
بابا خزی او دې کته زما د کشر خان دب دب څنګه په خپل طاقت او په خپل زورې هغوی راځنامې ته مجبور کړل. اوه فکر مه کوه، اوس به دې زوی ډېر زر د حوالات نه راخلاص شي. یو سو دانی لونگ راتا پا جام کی واچوا، یو سو دانی لونگ راتا. ستاد زڑا ارمان خو پورا شو، روڑ دیم نا خیرہ بھری شو، نو بیا والی خفے. روڑ خو می دا پانسائی نا بھری شو، خوزرمی دا عشق پا تخت لارو پانسی شو. پداس عدالت کی قدرت و درولم چی بسزائے خوش آلے گم او پازادائے مڑکے گم. دادا سلم بدا چی نخکاری نی سوک وینی، ہمی تگی دادا وینی او زی تگی شم دمینی. دادا سوے ستا بلی خبر خوزنو پوئے گم. خدا چی نپوی گی پی که پوی شوی نو الٹا بلی ونائی شی او ما تا بابا پرا شی، ستا بم زڑگی مات شی او تا بم بیالو فرا شی. سنیا داغ مقبر دے چی زمانگ مقبرے دا پارا تانے تا روانو. دا سا خیلو بچوڑے چی تبا تانے تا زی او پا مونگ باندی با پولس خبرے. نا بچوڑے نا، آو نم میں ادھمے دے، ادھمے چی مر کے لولے بے پڑ کے ہے دن سڑی بچیا زمانگ پا منس کے اسے دے او پا مونگ دی مقبری کولا. دا مونگ نا خو مرغان مامان گواری، نو بیاتا دا زان سنگا دا کلکولا خان زوی جوڑ کو چه مونگ سر دی لانجا واقستا. اس پا تخلاسی گی نا اللہ لے گی با. اے گجرا رازا قربانی تیار ادا. Ah!
گجر ما گجر واغ گجر نیما چه دمی خون مارکوندی را تولو زد سڑی ن سرمنو باسم آوزان لتے سپلے جوڑوم سپلے یو انسان ولی مونگ در تا زناور خکارو سا او دل تا سلر آغلی یوی سودا لر آغلی مشرا دا سده کرانه دوکان نده چتا سودا لر آغلی دل تا دا مرگ او تو جون سودا گانی کی گی زم دید پار را غلیم چه زما زوی با دا جیل نا گجر را خلاص کی او گجر لبا او گجر لبا پورا پین زک کروڑ روپه زور کام گجر تا ستا سودا منظور ادا خو پیسے با نغدی وی زمان یو شرط دے پیسے خو بز درکم او که زمان کار دے و نکلو نو بیا نو بیا با دا پینزو اسرا پینزو کروڑا جرمانا درکوم تا تو گجر جبا دا ما تا منظور دا منظور زا آغا با ایمان افسرانو که نیم چی دا خانزیر غواقی خوری نمی چرتا پا جون گیر شوت آغست دی او نبا واغلم دیر بد نصیب ای جیلر سی پل قسمت لا بخ پل اللہ تور که من دی پا تخت پاندی که نو او تا پا تخت پاندی سملی آدمی چی مرشی نو بیا با پرشی گور جیلر سیب که زمون خبر دیو منلا نو کور دی ودان او کودی نمنلا نو کور دی روان او من جیلر سیب زمون خبر او منا او منا اس نور زانم مکڑاوا او منگم مکڑاوا دے زمنگ پا جبا نا پوئی گی دے با گجرلالا پخپل جبا کی پوئی پخپل جبا کی راش گجرلالا پخپل جبا پوئی کا گجر ما گجر واغ گجر نیما چه دمی خونا مارکوندی را ٹولو ما زد سڑین سرمنو باسم اوزان لتے سپلے جوڑوم سپلے جیلر صاحب کپزان دے کار نشتا کنا نو پخپلو بچو رحمو کا یا فونو کا چی زمامو سے نازاد شی او یا فون کوم چی پا مرگرو درلا بچی دا جون آزاد کم سوچ مکوا جیلر سیب سوچ مکوا پیسہ لاؤ کا دا گورنمنٹ پا ہاغ تمغو بسو کے چی دا کور المارے دے پی ورانی شی فونو کا Thank you.
ما ته زما دشمنه وه هلکه ګجریا، ګنې بیا به د ګندګیری د کتاب نه خپل نوم لرې کې او ځان به را باندې دنیا کې دنیا کې د ګجر د مزغو میټر به نه چړې کشر خان، نه چړې. دے ما سر امانت دے او دے با زبو زم اے کتا مان زما دشمن بوت لو نو بیا با کشر خان لو فری نکی صرف ستا غلامی بکی غلامی تا خپل لو فری لی دلی دا خود گجر زوروری دی نه دلی دلی کنی دا زور پا زی با دی دا مینت شکور پلاس کنی ولیو نو بیا بدا کشر خان دا دی گجری نه دا سی خچر جوڑی چی کلم دا خپل بدماشه بارو چتی نو دا دی کشر خان لو فری باور تا یادیگی و تو خدا سے خبر کے لکچے زاندہ تا دلو فرے شکمارخ کاری او زدہ تا دپڑی مارخ کارما نوالی تس دا جہاد غادی سا امدغ شیخ ہوئی حسی دی بریتو لرنگ ور کرے دے او مونگتا دے دا زان ڈبن جوڑ کرے دے گجر ما گجر نو بیا بدا گجر ستا دا لو فرے اندازم کئی او پتابا دا بریمام پلنگر کشپم کئی تو گورا چه پتا ز چپاتے سمر پخوما نو بیا تماشا کوا چه زخپل دشمن مرکوم سنگا او تا بسلامی کوم سنگا
اے گجرا دا 10 کروڑ روپو چیک تے تخبل زان سرکے دا سو شو کا زما یو زوی مڑ شو اگر با پورا وا مالا خدای پاک یو بل زوی را کرو ماستا زور قتل ہے دے گجرا اوز دا جابر خان زور ویلے کول دی او اگر تکوی تو او نن پس سما ٹول مال حال دستا شو ولی چو تزما زوی شے آدمی چی مل شی نو علا با پڑ شی اے گجر لالا سمزے ترا غلے پتنے لگی چی پکم زیارت اللہ سیخی دے اے گجر لالا چی پتا را وری گی پا منگ برا سسی گی اس خود بخرا بیدار شن ایک بختا اے گجر لالا چیزا منخ پلو کی داسی اتفاق بھی کنا نو آرش پبم دا اختر بھی اختر محمودا بیادی مودا اے گجرا لاتری دی رووتا وے چرتا منگا حیرنکے گورے دلتا چی سو خکی گی نستر گی بدلی گی پارام کی نا پارام بابر خان ستا دشمنی پالل دا گجر کار دے گجر ما گجر واغ گجر نیم چی دا میخو نمار کندی را ٹولو زبا دا جابر خان نصر منو باسم او زان لبت سپلے جوڑوم سپلے راغلی موری زپ خپل نیم راغلی ز خپل رور کشر خان دل ترا وستم سما کشر خان خو سما تڑ سر دے سما ہر ارمان پورا کڑے دے سما پ نظر کی زباس ہوئی ہری بدائے نہ باہر تھے پیام خلق وئی چی کشر خان لو فر دے چی کلم پری کور سا مسئلہ راغلی دا نو کشر خان حل کرے دا تا بانی سچل شوی دی ولی ترور پراتو خوشحال نیسا لار دا جوندون کی سمی نور شوا او کشر خان تلویه لانجه جوڑا شوا دا
پالش ډیر خطرناک اٹیک وی بی بی پدې کې د مرګ خطر وی د مرګ نه خدای بچ کو باقی دوا ورته کوي چې الله صحت ورکی یا الله ستا لاک لاک شکر دی سب چی الله دې به خیر راکو تو سکور تلارشا سحر به ناشتم روړی او پلار به دې پریشانم روړی خموري ارمان پورا کو سما مجبورې لدی پخ پلیلو فرې شکست ورک نو اس بیا ته زمو کوړ ته ولی راغلی خپل لو فرې بیگا د خپل نظر نخ کا تکم او ستا غسل گو گلی زتا ته ملامت کم ستا پرې ګډوډ خبرو باندې زنه پوی گما صفا صفا خبر کو سویل غواړي راشد زړګي علاج میو ک کلیواله شا مینا در نغواړم مینا راکا مینا واله شا بس ما سره داسې خبرې مکوا ما نه د مینې نه د وینې ته مکوا راش سری منګولی را چا پیرکا او پریک ددا زړی خبرې هیر کا تا ما سر اخ ظلم کړی دی کم چې د هیرول نه دی لار شدل تنه خان اوس می د منی پتور او د کلی په پیغور ما وجنا اخر تا ولې زمون مر پس راغشت دا ګول د زړګي په فیصله در لراغلیم او مین در نغواړم په جرګه در لراغلی تو غړ په خبره پويګی نه اوزه دلته را درته مې موزه زه درته مې اوزه زمونږه کور راوزه اوسې تد آشنا حسی تو په ساره په خبره باندې نه پويګی شابا اوزه اوزه درته مې د سپینو رڼو خو بجر گیدی چه کم زما د مینی کوروان شو او ته خان دی گل خونا دور بل گل کم او نی پا مینه که قبول کن زما دا گل زلا دا کانی نه زیاد سخته ننی داس بینواکم داس بینواکم چې د مینې د مینار نه را گزار کم کشر خان خو د وینو هاغه سوداګرو خو اوس ته د مینې هاغه سوالګر جوړ شو چې په مینتم ورته ګل خپل محبت ور نکو وارا اے گل وارا زپا خپل لو فرائی کلی ونیشم پزان نیم او کتم خپل نکی نو زبا
کشر خان نیم چی سکره آغا بری بی کشر خان تازه قبول نکڑم او گل تا قبول نکڑی کشر خان دے غٹ پٹ سڑے وجلے دے او تا تارا تا دادان نا شاید افردے جوڑ کرے دے ولی دشمنی نا دے رشوی دا بنن نن بدا جون دا فائنل بیلے او سر بخرے سر تا سما پی جنے کنا زد کشر خان روریم او کتاسو زو وجلم نو یاد ساتے چ پتا سو کہ یوم جندے نہ پاتی کی گی معافی سنگا شو ام سوری ما خپل ډیر کوشش وکړو خو ستاسو می بچ نه کړی زه تاسو ته ډیس سرٹیفیکټ جوړوم چې تاسو خپل مړی یو سی راضا Thank you.
خادم درتا گجر ما گجر. خواغ گجر نیما چی دمی خونا مارکوندی را تولو ما زد سڑین سرمنو باسم او زان لتے سپلے جوڑوم سپلے. آغا ورز دے ما نلے ونے سپے جوڑ کڑے ہو او پا ما دے سلوٹو نکڑی ہو او نن نن با تپا زان چکو نلگے او ما تب سلامو نکے. یاد میں ساتا گجر ما گجر. گجر ملاو کا گجر نہ سغوالے نے کہ دیو خو باغا چرتا د می خونه مال کونډه او بس یا بچرتا سوټه ته پی شر بدل ملاو ما جی ملاو ما رنگ وردی گجرا پایا اور خود کشر خان خپل لو فریو کا دا واخلا دی بل سرا خیری خبرو کا ویم ٹینگ شما مدین تا چیر را کا گیسا دین تا شرمی دلی او گانے گا وا سارا لالا ما بچکا ضرور
اوس که د کشر خان نه بچ کولی شي نو راشه بچ کا، ګنې ځای دې راته خیا چې دا اخیری خدمت دې زوکم. زه درنه ولې بچ کم؟ که دې زما رور وې نو دومره به سوړ وې، اور به یې د خولې نه غورځولو او کشر خان به یې را پرزولو. وزما ریکارډ که ګورې که نه نو لاړ شه د نادرې دفتر ته چې پته د ته ولګي چې زما په نسل کې شیران دي شیران، ګیدړان نه. محمدیا ما خو چې دا بل پشان به تم کوترا کړې تر اوسه به مو ډډو سي کړې و ته خو ژوند دی. و ته خو ژوند دی الکا، ته خو ژوند دی. ما ته پتا وا چې د ګوجر رور کشر خان د مرګ په اور کې نشي سيزلې. خوشحالی گم گجرا کشر خان سر ڈگروال غر سر ڈگروال دی، خو نن با کشر خان ستا درور دا مرگ ڈالے هم ستا پا گولے گوری. که خپل رور دی پا خپل مڑ کو نو بچی گنی مڑی. گجرا جوان دیر قیمتی دے، زان بچکا ادا رور دے مڑکا گنی لاڑے. گجر لالا تمام وجلے و خدے دستا بی خوب آسی کتا تمرا نروے کنا نو دا بل پشان با دی بیال تزان ٹوک رہ کڑیو و دا پلار دی ما پسی دل تر آوستو اس پی مرٹی لوے. وکو تکا وکو تکا تا ولی نو وجنم، تا ولی نو وجنم. کشر خان چی ما پری دی کنا نو اللہ ایک پا پلارم سر پاوکم، دا خو ملا رور دے. گجر لالا یو زد سوچ پیو کا، یو زد سوچ پیو کا. وہ بتا چی سوک سوچ کئی کنا خدای دے دا غم کور ران. تاس خیالو گجرا چه تبا دا خپل جن بچکولو دا پارا خپل میخ پا خپل اولشی او بچ بشی، نا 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 هس کلنا. اوس پا دا پا خپل لاس وجنم او دا خپل رور پا خپو که با دا خخوم پا خپو که. Thank you.
آشنا ہسی پیری دل چکم اے دینکار پٹال باندے ناس کی جنے بار تروزا در تویم چی بار تروزا بار تروزا بار تروزا کور کو غاوا او نن نن زما کوروان دے ستا بازار زما دمین بازار لوٹ شوے دے زما رور زما رور ستا پس زا کی نیولے شوے دے زما رور ستا پا بدعا باندی مر شوے دے ستا پا بدعا باندی آو رشتیا اوس فیصلہ فیصلہ بدل شوا زکا چی زما گل زما درور قاتل شوا و ظالمی اوز خودی دا انکار پتلکی دا اقرار کانی واچا وکنا اوز خود دا دی کشر خان نا خپل جانان جوڑ ککنا زکا چی اوز دوارا دا انصاف پتلکی برابر یو تگے تگے یم چنے جل میں اخلی چدی وینم آخر سا برا نوزی پدی تندلی ونائے کے پدا سی بیمارے دیاڑا ولیم چن درگے دوئم او نه د مرکی دویم اے نصیبا اے نصیبا ما تا سپتاوا چی زبستا دلا سپداز دیکی گیریگم چی دخ پلی لو فرین براتا داس رسائی جوڑیگی چی پاغی بزما مرے تی زندے کی گی اے دکس ڈکی جنے اس کو میں خبر اوما نہ کنا راک تسلی چی جاڑا میارا اس کو راتا ہوا یا چی خیارا نا چرم نا دا گل بتا دخپل اور بل گل چرم جوڑ نکی چرم جوڑ نکی چرم جوڑ نکی دیر میں اتر جاؤں یار تپ تن دلاس اس میں کہ خود نہ کام پر گلا دیر میں اگر جاؤں یار تپ تن دلاس اس نے کہ خود نہ کام پزر گلاس گسے تد اشنا ہسی پیری بچے بچے دا پتا سشوی دی چی دزان نہ رک رکے خیر خود کنا مورے مورے تا
چا سره چې ما په زور روغه کړی وا، نو هغه جنه مې د زړه خوښه شوې ده، په هغې مې زړه بیللی دی. او که هغه جنه ما ته ملو نه شوه که نه، که هغه ما ته ملو نه شوه که نه مورې، نو کیدای شي زه خپل ځان وبیلم. هغه څانګې ته لاس ماچوه کشر خان، چې میوه په ګوتو نه درځي، خپل شان و شوکت ته وګوره، او د هغه جنه د غربت کت ته وګوره. بچی، هغوی موږ سره نه جوړیږي. ولی نه جوړیږي بابا، ولی نه جوړیږي؟ تاسو یو ځل زما د نصیب امتحان خو واخلی او هغه جنه مالا وغواړئ. د مشر خان په کتاب کې دا ناممکنه ده، داسې به هېڅکله ونه شي. پوه شو او که نه؟ که مشر خان، مشر خان ماله زما مینه نشي راوستی، نو کشر خان، کشر خان ځان د ډسکو پورته کولی شي که نه؟ داسې کې بچی، داسې کې. اوس په خپل مرګ باندې ما وجدې ستا رشته به زه غواړم. زه ستا مور خوله چوندی ده که نه؟ چپ! بس مشر خان، بس ټول عمر مې ستا منلې ده، خو نن به ته زما منې. او زما د کشر خان رشتې لبه پاسه رځي. بشر خان، زه تا ته سوال کوم چې دا کار په اور باندې دا کور بس وزوه دې کور نه خو تاسو کندل جوړ کړی دی، نو پکې څه داسې پاتې چې تاسې پښتو لراغلی؟ تېر په هېر که یار، زما کشر خان لا د خپلې لور ګل رشته ورکا. د مینې په باران کې د وینو میدان صفام شي، خو د نفرت سوروالی ته نه ځي. زه به خپلې لور وسوځم، خو تاسو لی بېدر نه کوم. داسې مه وایه خورې، کونی زما په سوی باندې به ودان جهان وران شي. چیر وانېږي او سلزله دې وران شي؟ زه هغله خپله خوشحالي څنګه ورکم چا چې ما له غم را کړی دی. زه په خپلو لاسونو د هغه د نامې نکرنې څنګه ولګوم، کم لاسونه چې زما د رور په وینو سره دي. زه مرګ خو به قبول کما، خو ستاسو هغه لوفر زوی به چرم قبول نه کما، چرم قبول نه کما، چرم نه. ای تور مخیا، په ګرځېدو ګرځېدو خو دې را لوګه ککه، او دومره بې وفا یې چې نه دې په مینه کې خان کم، او نه دې د هاغه سپیرې جانان کم. وای خپه کېږه مه ګورې، خپه کېږه مه، ته ډزې دې خوشي، خو زما ګل تا لکه زما تم نشي ټینګی دی مړه. اے دا کاغذ ټوکلو، پتا سم خلق ډیر املا تړي، وای چې پیسہ در سره ای نو خلق به در ته سلامونه کوي. سلامونه دی کنه؟ اوس مال را کوي، مال زما د جانان ته مینې سلامونه. تاسو کمال په شهرت کې خوشتاب،
خو په محبت کیم لکه زما نشته. زه په داسې ګل تباه شوی ما چې نه د مینې غنچه را کوي او نه د زړه باغچه. دی په تاسو چې څوک ملا تړي نو دا غدی خدای بیخ و باسی. کشر خان با دسرو پا دول اغشتی وی خو کداز فیرم می نکرسی دلی. کی تاسو داسه د سپوږه د ما خپل سره اے ګجرا ما ته خداش لګی چې د عمر سره سره یاداشتم ختم شو. ډیپټی سپرنټندنت اف پولیس مسٹر اصغر خان یاد کا کنا چې کله ته د پولیس په اس باندې سورې او ما درته وویل چې زما زوی خلاص کا سب پیسې درکم چې څومره غواړې خو تا ونه منل. اے ګجرا په خپل جبا کې پوي کا ګجر ما ګجرا آغا گجر نیما چی دا می خونا مارکونڈی را ٹولی دا ڈی ایس پی دا سرمن نا سپلی نجوڑو ما. اے ڈی ایس پی سیب تا با دیر چگی والی چی سی یو ایماندار پولیس والای پا رشوت بانی مجرم پری خودل زما اصول ندی وی بده کنا وی بده کنا تا آغا اصول پا بدل که نن بدرنا تا لور پا ماسول کیا خلم بودا می درنا باز همه درنا پریده زمانون پریده مختی شا پریده آوری پریده رسال که دمیا آوری باز فرمونی تو گل پلارا Thank you.
مشر خان دا جینه دی زنو باسا گنی مرا بشی مرک پنی کده بلالام خودتا یوازی نشم پری خوده نشم پری خوده زید مگوا کشر خان زید مگوا دا جینه دی زنو بوزا زبوشا و دا پولیس والا پولیس دا سنشی که ده بلالا دا سنشی که ده چه دا سنشی که ده چه دا سنشی که ده کشر خان زبستا دستور گوران ده خپل زان والم خپل زان والم نا کشر خان زدلتنا زویم چه زدلتنا گنی زان والم زدلتنا دنیا گل نا اچت کا مشین کشر خان او پما او چلا و گولے او چلا و گولے زبا درو پورش مارم کچری تا گولے اونا چلولا نو بیا بس زو گولے چلوما یو وا تری خیال دی کشر خان چتا پا ما گولے اونا چلولا
نو زمان پتا گولے نہ چلو ما نہ کشر خان نہ کشر خان نا دا ڈزی زما انتقام نہ زما اعلان دے چی گل سرا تان زیات مینا ہے سوکم نشکولی ہے سوکم نشکولی سارے گارے سارے گم پا کشر خان دارے پتہ نور کی درالا یو زوی لکہ دا خشاکو سوزولو او بل زوی درالا پخپل کور کی بے کور کڑے دے او اس طرح لکہ کشر خان ہم دا اسپتال پا کٹ باندے سملولو ولے مشر خان ولے چپا ننزنا تچپ نن بزویم او تبی آوری تا قاتل زما دا خوشالو تا قاتل دا خپل بچو خپل خود خیر پسانگا باندی ناستی او زما بچو تا دی شر جوڑ کرے دی تی زما بچو پا خلکو باندی وجنے نو ورش زان پی مرکا دا کیسا ختم شی آغا کیسا با ختمی گی یا نا خو قسم پا خودے نن براستا کیسا ختمو ما دا سی چون نخو مرخ دی مرگ پریدا او چلا و گولے چی دا عمر گڑاک بی ختم شی پریدا پریدا تاویم پریدا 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 چلو گولے پریدا چلو گولے
¡Pasa, Karen! ¡Premida, inspector Seb! ¡Premida! ¡Zamadas la dunya ruana shwa! ¡Zamá mur mla shwa! ¡Stada mur da marg! ¡Malham de rafsos de Kashar Khan! خوزت آنشم پری خوده ولی چه قانون مال اجازت نراکه انسپیکتر آ دی پریگ دا چه خپل مور چناسی لارشی ولی چه دی خود بیام گرفتارو لشی خود دا مور واپس نشی رات لی خبردار زما د مور د جنازې کټلا حکم ورنکې نه کشر خان نه د الله په خلو باندې صبر وکا او د بابا نه دا حق ماخلا چې هغه دې د مور جنازې ته وګور نکړې شي او بیا د هر څه خو بابا په کستن نه دي کړي په خطا کې شوی دی او خطا خو الله معاف کوي په دې دنیا
ما نخبل بدل واغشتو تخلاني او زدي زدي دي دنيا تا يواز بريخوندم يواز بريخوندم جارما ما په کور کې خو دې نر چرګوړې نه و پرېښودې خو ما خو داسې نه و جړلي او ته که داسې جاړې او د مړو له غم نه ته رانه مړ شوې نو بیا خو به زما په ډه باندې ارمان پاتې شي ولې چې وژنم به دې څه یاره خو ډېر زورور یې بابر خان اړو په چا دې زړه ظاهرېږي نه چې تا غریب په خپلې ښځې پسې دومره خفه دی خو ویلېږه پسې دومره ظلم ولې کې ها ګوجر ما ګوجر واغه ګوجر نام چې د میخونه مار کندی را ټولای ننبا نن با تان سرمنو باسم او زان لبته دوڑو کی اختر سپلے جوڑوم سپلے خفا پا دے نیم چه مڑ بشم و دار من بزان سر یوسم چه ده تاس خلکو الاس مرشم چه نی ونشتا و نی رنگشتا اے گجر لالا آدمیا یا ولا ورکه د باروتو نه ډکه ګوله چې په خوند یم پوه شي او په رنګ یم پوه شي پخپل مشر خان چې زه مړ نه شم ان بیا به ځان ته پړ شم تر څو چې زه ژوندی یم زما د مشر خان یو وخت څوک نشي ازارولی نشي ازارولی نشي ازارولی بابا بابا بابا
ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب، بابا نہ بچے نا، اس ڈاکٹر تو ضرورت نشتا، انا روانم روانم بچی نہ بابا نہ بابا نہ داس موایا ولی چ وقت مخ کی نہ داس جڑولم چ د جون ہارا اثر می پوینو سر پاتی دا اس کو صرف ستا پستر گو جون دیم بابا کستا ستر گم پٹشوے نو زماستر کی بدر سر سمی پٹیشی بابا سمی پٹیشی بابا داس بوا داس بوا اوس لا کا بچی اوس لا ما ما معاف کا بچی زکا کی ما دخلے نے ہم نہ کشر خان جوڑ کڑے دے ما ما تعالی لم پزے بشین لاس کے در کر دی س لستا بور تم میر بلا متے اگے غریبی خوشالے ما تعالی وا لکڑے لستا سو دٹو لو مجرمم بچی او ہے دما دما جمیل بچی تم درخواست ضرور کے بچی لبا لبا بابا بابا
کشر خان رازی. الله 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 یا الله خیر. کشر خان دا الله رب العزت ډیر لوی احسان دی په مونږ باندې چې مونږه په خپل لار کې قبول کو او سه روزی لرالو. په دې کې زمون هیڅ کمال نشتا. دا کمال ټول د هاغ لوی ذات ته چې په مونږه رحم وکړو. دا الله په لار کې راوتل د توبې قبلې دل دی. دا سی وګڼا چې سدی کړیو هر څه دته معاف شو، که بدماشی وا او که لوفری. راځی شران متل کوینا پیشو چی سلمگی پورکی حج لزینا پیشو چی سلمگی پورکی حج لزینا. شپاک پکی نمبرے نوری ٹولے تک آزے دی تب بھی مزے مزے دی. دلو پر خان عامر خان شو اس پہ مرگ د شہادت مزا کبھی نا اس پہ مرگ د شہادت مزا کبھی نا. دا گجر خان غٹا فتنہ دا چی دشمن گیر کی نو تر قبر رسوی نا و چی دشمن گیر کی نو تر قبر رسوی نا. وورک شرخان سپلیتی جوڑا وینا سپلیتی جوڑا وینا و سپلیتی جوڑا وینا گجر ما گجر. کشر خان کشر خان تی ظالمانو تا ظلم انتہا اکڑا تی دا لا ملمان شیطان کڑا اس تا فساد نا جہاد تے پاس زما رو را اکا تا جہاد جہاد.